داد محبوب کسیفا داد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کسی مبارکی دی دا وګوره په دې لارو کې په دې کوڅو کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل قدمونه مبارکانه کي د دې خاورو نه قربان شم د دې لوټو نه قربان شم د دې خاورو ته وګوره په دې خاورو باندې په دې قدمونه رسول الله صلی الله علیه و آله خپل قدمونه مبارکانه کي د دیوالونو ته وګوره دا دیوالونه دي په کوم باندې بچي دا هغه لارې دي هغه کوڅې دي هغه کورونه دي په کوم کې چې به حضور علیه السلام خپل قدمونه مبارکانه کي د دې خاورو نه قربان شم ای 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 ماشاءالله دا هغه سیټ دی په کوم کې چې به رسول الله صلی الله علیه وسلم تلو دا هغه سو هغه لارې دي په کوم کې چې به د بدری صحابه یعنی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په جنګ بدر کې شریک وو تا دا هغه صحابه کورونه مبارکانه الله وکړي ای ای زمونږ سهولیاتو ته وګورئ او د دې د دین لپاره قربانو ته وګورئ ای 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 سلګي سترګې لګوا د قدم لار نه ده حضرت پیخې قدمونه دومره خواره نه ده په دې کوڅو کې به جبریل علیه السلام خپېبله د شوقه تلل وروره ستا د خپو دپاره نه ده دا هغه لارې دي ښه دا هغه کوڅې دي اوی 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 څومره خوش نصیبه یوې الله تعالی کوم مقام ته راوستو کومې لارو ته راوستو کومو کوڅو ته راوستو تا وګوره جي دا هغه کورونه دي په کوم کې چې به صحابه مبارکان رضی الله تعالی